مونږ مسلمانان چې کله راجمه شو دستار بندو کې نو که زمونږ ماشومان پکې وي نو ام ټیک تا کو زمونږ ماشومان پکې نه وي او مونږ راجمه شو نو دا زمونږ د دین سره زمونږ د اسلام سره د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د الله سره د کلمې سره او د تقوا سره او د خیر او برکت سره زمونږ مینه د امینه د الله تعالی زمونږ نصیب کی دا الله د مینې د وجه نه به جنت ته ځي الله سره چې مینه کوي الله به د سره مینه کوي د حضور صلی الله علیه وسلم د مینې د وجه نه به جنت ته ځي د ایمان او د اسلام د مینې د وجه نه به جنت ته ځي او د قرآن د مینې نه به جنت ته ځي قرآن داسې کتاب دی چې د دې د مینې د وجه نه انسان جنت ته ځي د دې د عمل د وجه نه انسان جنت ته ځي او چې چاته ورته شا کړې ده هغه ته بیا د الله تعالی رحمتونو شا کړې ده هغه قوم تباه شوی دی او برباد شوی دی یو ناشنا عجیبه کتاب دی د دنیا مخلوق را لګې د سور لسو کالو شو دنیا کتابونه او تفاسیر د قران د حقیقت او د قران د معانی او د قران د الفاظ په تشریح کې نه لګیا دي یوازې په عربی ژبه کې نه دي چې جوړ عربی ژبه کې تفسیرونه دي د دنیا تقریبا په 2500 ژبه کې د قران مجید تفسیرونه او د قران مجید ترجمه وشوي په چینې کې او په جاپانې کې او په انګلیش کې او په جرمنې کې او په فرانسیسې کې سلور قنج دنیا کې عالمان سر لسو کالو شو لګیا دي خو د الله تعالی د کتاب علوم نه ختمیږي او د الله تعالی د کتاب خیر او برکت نه ختمیدونکي برکت راغلي دا داسې کتاب دی مخکیم نه دینه الله تعالی کتابونه را نازل کړی دي تورات انجیل زبور زمونږ د مسلمانانو دا عقیده نه چې سلور غټ کتابونه الله تعالی را نازل کړی دي خدا داسې کتاب دی چې ندی خیر او برکت ته هغه نورو کتابونو نه زیات دی هغه نورو کتابونه د یو قوم دپاره و تورات د یو قوم دپاره و انجیل د یو قوم دپاره و زبور د یو قوم دپاره و عمومیت نو چې دا د ټول انسانیت او د ټول عالم دپاره راغلی دی ستا کتاب دا د ټول انسانیت کتاب دی ستا کتاب د ټول هدایت نه ډک د کائنات دپاره الله تعالی را نازل کړی دی دا د مشرق او د مغرب د خلکو کتاب دی دا د ملیکو کتاب دی دا د جناتو کتاب دی دا د انسانانو کتاب دی دا داسې کتاب دی چې د یو داسې قوم نه هادیان جوړ کړی د زمانه چې هغه قوم په خپل جهالت کې مشهور راغلی و هغه قوم دونه جاهل قوم راغلی و چې خپلې لوڼه به یې خښولې جمدې به یې خپلې لوڼه د شرم د وجه نه یا جمدې به یې خپلې لوڼه د رزق د وجه نه خښولې هغه قوم داسې قوم راغلی و چې هغوی د بوتانو عبادت ته ناست و هغه قوم داسې قوم راغلی و چې په دنیا کې د ټولو نه سپک ګڼلی کېده د قرآن د نازلېدو نه مخکې چا به ورسره خبرې نه کولې چا به ورله رشته نه ورکوله چا به په سفارت کې او د دنیا په معاملاتو کې شریکونه سپک پرې ورته کتل وایي دا څه بدوان راغلي دي دا څه عربیان راغلي دي دا څه بانډیسي راغلي دي دا خو په علم نه پوهېږي په خبرو نه پوهېږي سلطنت نشتا حکومت نشتا بادشاہ نشتا په ټولی دنیا کې د ټولو نه قوم د ټولی دنیا کې د ټولو نه پست او ناکاره قوم په هغه وخت کې عرب راغلی و د عالم د دنیا د خلکو په نگاه کې خدا هغه قوم نه الله تعالی هادیان جوړ کړو د هغه قوم نه الله تعالی فاتحین جوړ کړو د هغه قوم فرد فرد الله تعالی د دې ټولی دنیا د هدایت ذریعہ ګرځولا قران چې نور نازل شوی د ابوبکر صاحب نوم هم د عالم په خوشا کې چانه پیجن خو چې ابوبکر رضی الله عنه شو عمر رضی الله عنه شو عثمان رضی الله عنه شو علی رضی الله عنه شو او د بلال غنتی تور حبشینه زمونږ سردار جوړ کړه چې حضرت عمر رضی الله تبارک وتعالى عنه با بلال چې پتوی چې ته زمونږ سردار او ته زمونږ مشر دا صرف د الله د کتاب برکت راغلی نه چې دا قوم په ټوله دنیا کې اوچت دو قومونه په دنیا کې نه په دغه وخت کې موجود و یو ته به رومیان وی ډیر د قبر والا خلک راغلی و علم پکې نه راغلی و د علم په ذریعه باندې به قبر کاو د علم په ذریعه باندې به قبر نه کې ګوري ک الله د علم درک د الله شکر وباسا خو عوام به ګوري سپک نه غني د عوام به بیزتی نه کې عوام ته به پسپک نه ګاسره نه ګوري ګینه علم بلنه الله تعالی سلب کی الله تعالی هم د سلب
طالب العلم نسرد ما پامال کې استاد بل خو دولت من خلق راغلی دو سيزونه دي چې هغه باندې انسان فخر کوي قبر پی کوي یو علم د قبر شي راغلی دی لارم د قبر نه پامان کې اوسه یو مال ایرانیانو په هغه زمانه کې چې په ایران کې د ټولي دنیا د هغه وخت نصب سره پیدا کېدل د سرو د سپینو سره به لوبې کولې او د مال او د دولت ته وجنه به دا ټول انسانان سپک ګړل روایت کرا دي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خطونه ولیکل د حدیبیې نه پس د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم بادشاهانو ته خطونه ولیکل خیرقن ته خط ولیکه مقوقس ته خط ولیکه حبشه بادشاه اسماء نجاشی ته خط ولیکه د قشان د ایرانیانو بادشاه خسرو فرویز و ته ویلیکیږي هغې ته خط ولیکه بادشاهان دا په کرسو چې ناستي د هوښیار خلکې د دنیا په معاملو کې هوښیاري نور د دین په معاملو کې د هر نم زیات بے وقوع پر آغلی وی ما ہوئی دست در دنیا معاملو کی اخیار زکر حدیث کی راغلی زنویم را اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ماہر فی امور دنیا جاہل فی امور الاخرہ در دنیا پکارونو با دیر زیاد پیگی خدا آخرت پکارونو باندین پیگی زمونگا بعد وزیران پا پاکستان کی ناس تو خلکو تو قل ہو آئے وی قل ہو اللہ حد لم یولد ولم یلد ولم یکو قل ہو اللہ حد لم یلد ولم یولد سلگ یو سیوینو یو پکرا پاسی دوی سلویق سپاری راغلی دیا سو راغلی سلویق سپاری دوائی قنوط تو لنرازی ہو یارا دا دنیا پا معاملو کی دا سی دی لکا سرو یونانیان راغلی دی گواری خواہ دا لسو نشل جوڑی دا شل نسو جوڑی سلویق جوڑی دا سلویق تو نسو جوڑی دا ظالم زامن چر تتاوانم نروڑی کنا طول گٹا گٹے کور ترا روانا دا گواری خواہ نو دیتا سوی لکی گی ماہر فی امور دنیا خو جاہل فی امور الاخرہ دا آخرت پا کارون نپی گی نو خسرو پرویز و توی لکی گی دا دنیا پا امور کی دیر ماہر را غلی دا اللہ نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خط مبارک چی والا نو ما تاسو توی یو کبر دا علم و بل کبر دا سر آغلی و دا دولت پا کبر باندی مبتلا وی دا سرو پا تخ باندی ناس تو دا سپا تخ دا سرو دا سرو کرسین لگی دلی وی او وزیران او بادشیان و سر نور هم ناس تو دا سرو پا تخ باندی یو صحابی راغی اعلانو شوی ها غری دا عرب و نیو سری راغلی دی خطی راوڑی دی وی را دیخوا که سلی راوڑی دی صحابه پا آغا وقت که دا جامو دا لحاظ نکمزور راغلیو ایمان دیر قوی راغلیو خود دا جامو دا لحاظ نکمزور راغلیو ایمان دیر قوی راغلیو خوڑی وڑی توری وی مسرا او دا لوی منظم لخکر و مقابله دا دی خلق و پنگاه که و تگران راغلیو پوجیلی موجیلی باسون نو راغلی دا چی کل را در نشنو خطی بادچه لورکا بادچه وی دا سو که دا کم دینا راغلی وی رز خود عرب و نراغلیم زمونگ پیغمبر دی نوم محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے دغا پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ دا انسانانو دا ہدایت تا پارا را نازل کردے دا سپک سڑی و سپک خلی و خزولا او سوک چی خپس سپک خلو دا انبیاء متعلق خزین آغا اللہ تعالیٰ تبا کی وی خد تاسو کی اللہ پیغمبر پیدا کردے تاسو بدوانو کی اللہ پیغمبر پیدا کو تاسو پا داسی خلکو کی چی غیر تعلیمی ابتخلقی ہے تاسو کی اللہ پیغمبر پیدا کو بانڈی سو کی اللہ پیغمبر پیدا کو بدوان پا مانا جاسا سر بانڈی زمون خارو کی زمون خاری اندہ خلکو کی وانی اللہ تعالیٰ پیغمبر نا پیدا کو او اگر خطی رواغ استو او اگر پا منز باندی نیم کو او داری صحابی پا دی مخ باندی داسی ورویشتو چیزا داستان پیغمبر جواب راغ لیدی اگر صحابی راغی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پا جڑاش یوم یاش مزلی کڑی وید اللہ پیغمبر پخپل بیدبی و پخپلی بیزتین نیم خپا خستاد خد بیدبی کڑی دا استاد خد بیزتین کڑی دا الہی و ربانی خل اخ وزیدہ پاک مبارک خل مبارک اخ وزیدہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہم مزقهم یا اللہ تعالی ہم دق شانتی سری ویری کے یا اللہ ہم دق شانتی تبا برباد کے یا اللہ ہم دق شانتی سپکس پلان کے لکا سنگ چیز ما خط سپکت لی دی دق شانی یا اللہ تعالی سپک کے اللہ سپک تو رسولت ہوئے مخا چی سنگ سپک شو آغا برا تبیاوے حیر قلب
بادشاہ راغلی بادشاہ هم د دې دوانو په مقابله راغلی په دنیا کې دوه طاقت راغلی په دغه وخت لکه نن سبا چې یو سو زمانه مخکې په دنیا کې دوه طاقت وو خلک به وي سوپر پاور اورېدل مو کنه الکه وي امریکا سوپر پاور ده الکه وي روس سوپر پاور ده مونږ وینا امریکا سوپر پاور ده او نو روس سوپر پاور ده مسلمان سوپر پاور ده دا ځان سره یاد سات او دغه مسلمان دا دواړه سوپر پاورونه په افغانستان کې د خپل خپو د لاندې راوستل خو هغه د هغه د سړي زامنو د مسلمان زامن راغلي وو نو د مسلمان زامن چې و چې د سړي زوی وي نو سوپر پاور به بیا ستا خپېله راځي دویم سوپر پاور حرقل دا د وخت نه حرامیان دا روان دي ښه به نو اسپر یورپیان خوله سمه خوځوي خو کار روان کوي ګوره دوه قسمه خلک راغلي یو هغه ده چې خوله روانه خوځي او کار سم کوي څنګه چل خوله روانه خوځي او کار څه کوي سم کوي نو دا بدنامي یو دا ده چې خوله سمه خوځي خو کار روان کوي ګوري ښه انګریزان خوله سمه خوځي خو کار روان کوي تا ته چې راشي تا ته به وایي څنګه چل دی ستا په ملک کې خو جمهوریت راولم ستا په دې ملک کې خو بجلی نشته بجلی راولم ستا په دې ملک کې خو زه ترقي راولم ستا په ملک کې خو داسې راولم خوله سمه خوځي د ظالم زوی خو کار یې د ارامي توب نه ډک راغلي خیرقل هم خوله سمه خوځول وي څوک دی وایي د عربو هغه پیغمبر دی د هغه الچي دی وایي الله رایې ولی که نه ځان سره یې کښېنو خط مبارک یې واغست او ښکل یې کړ او په سر باندې نه یې کېښود کار یې خوله سمه خوځول خو کار یې روان راغلی بیا را ټول کړ ابو سفیان په دغه زمانه کې نه تللی وو د بدو نه شامه ته دی را ټول کړ تپوس ته کوي څنګه سړی دی په نسب په اعتبار سره څنګه دی وایي د نسب په اعتبار سره اعلی سړی دی پیغمبران چېرته الله تعالی په کم نسب کې نه دي پیدا کړي ځکه بیا دا د ارشاد او د دعوت لاره په خلکو بندېږي نن سبا هم په دې خلکو کې دا مرضونه دي دا مرضونه د ځانه لر کې زه چاته اورونې او سپورې ستغې او بدې خبرې نه کوم خو زمونږ د عوام کله نا کله داسې کوي ګورې دا پلان کې د مولا مړه دا د څه مولا دی پلار یې ترکاڼو مړه دا د ترکاڼې زوی مړه دا د لوارې زوی دا تاسو وایو که نه وایو وایه کنه دا خو شاخیل دی دا خو ننداب دی پلار یې شاخیل او دی اوس نن نه چیټ ډکوي پلار یې شاخیل او دی اوس ماته مولا شوی دی دا خبرې قطعا په اسلام کې نه نشته یاد ساتی اسلام نه نسلونو لاره بنده کړې ده اسلام کې اوچتوالی دا په علم او په ایمان او په تقوا باندې راغلی دی یو جولا خو دی خو چې عالم شي عالم د مجدد صاحب په زمانه کې رمضان راغی چې کله رمضان راغی نو د دنیا د نیمې دنیا بادشاه اکبر بادشاه ورته ویل کېږي د خدای په قهر اخته وګور یاد ساتي دې ته وایي د مغلو بادشاهان وایي تاسو پښتانې سم تکولي یې ګورئ د دې نه خبر یې که نه یې خبر نه یې خبر وایي مونږ د خپلو چیلو د ګډو نه نیوزګار مولا صاحب تلا راته د مغلو خبرې کوي تاسو پښتانې سم برابر کړي یې مغول چې دی وطن ته راته نو د پښتنو نه تاج او تخت اغستی و د پښتون ناستو د دیلي په قلا باندې او هغه پښتون نوم ابراهیم لودی و دلته یو جنګ شوی دی زمونږ په دې چار ساده کې د مغولو او د پښتنو جنګ شوی دی تا څه پته ده کوم جنګ شوی دی د سرډیرو په ځای کې یو لاک پښتنو نه سرونه والي او سرونه داسې پراته وو سرډیرې ته ځکه سرډیرې وایي چې د یو لاک پښتانه سرونه به دغلته پراته راغل دې کې یو بادشاه اکبر بېدینه ناکاره سړی خراب سړی کافر سړی ګنده سړی راغلی مونږ اسلام دې ټول بن کړی روزه و د روزې په وخت اکبر راغی شهادت یې وکړو در مجدد صاحب په زمانه کې مجدد صاحب د اکبر بادشاه شهادت داسې پدی دوکه باندې ووي اکبر بادشاه ته ګوره فاسق پاجر ناکاره ګنده شرابخور سړی نه زه به شهادت لم اوله رورا مونږ لکه بلپرد د کې پی کې وزیر اعلی شهادت وکړو تاسو ته وایم خفه کېږی مه هلکه لکه اجرو والا ته ما ته مخکه د بوابي بچیا اخوا ته ته سله مخکې ای د غټو غټو اجرو والا که چېرته اوس اعلان وشو چې ګورنر صاحب را روان دی خدای ګو چې زما دا تقریر څه چې مونځ او دس هم مته پرېږدي او ولاړ به یې ګورنر صاحب ته هلکه داسې ده او که نه ده نوم یې غټ
غټ راغلی دی کړه وزیر اعلی نوم غټ راغلی دی د گورنر نوم غټ راغلی دی ا شهادت د اکبر بچه دا سی او شقاو لال د اگری سلور جولاگان راله سلور جولاگان اغوی د رمضان شهادت کو مجدد صاحب د سلور جولاگان او شهادت واغستو او د اکبر بچه شهادت وانغس دې نقطه ته سوچ کوي باچا په قصه شو وی زما شهادت وانه غستو او د دوی شه وی باچا ته شراب خورې دا شراب خور نه دی راغلی باچا ته بیلما دی دا بیلما نه دی راغلی باچا ته ګیرخنه نه دا ګیرخنه نه دی راغلی باچا ته ناکار سنې راغلی دا سم سړی دی نو د باچیانو او شهادتونه په خوانو خلکو پرې خودل او د جولانګانو به واغستل خو چې دین ته برابر راغلی تاسو پښتنو کې دا قوم پرستینه راغلت شي راغلی دی دا جولا دی دا نن دا پتی دا تاسو وایه کنه نو روایاتو کې راځي دا پوست نه کوي دا کم قوم دی دا خو علا قوم دی پیغمبران الله تعالی ورکوټی قوم کې نه دی را لګیږي ځکه بیا به تاسو بیا ته نه کوي ګوري ښه چې عالم غټ عالم هم شي کنه او پیر غټ پیر هم شي کنه خو چې په قوم باندې لږ کم زور راغلی نو د سترګو د خلکو کې داسې لګا سپک غونته نه راځي دقه وجه د علما وایي چې ګوري تاسو چې کله علما وایي چې عالمان به هر هغه کار نه کوي چې د خلکو په سترګو کې بد ښکاري ګنو هغه کار به نه کوي طلبا به هغه کار نه کوي ځکه دا د ارشاد مخالف راځي او د ارشاد مخالف کار به نه کوي نو وي څنګه قومې دي وي قومې خو ډېر اعلی دی نور ته پوښتنه یې ته وکړه ملګري څنګه دي وایي ملګري غریبانان دي اکثر وایي ملګري زیاتېږي که کمیږي وایي زیاتېږي کمیږي نه وایي جنګ کوي وي او جنګ کوي وایي څنګه چلوي کله هغوی ګټي او کله موږ ګټو خو وایي کاش چې ما اسلام راوړی د نبی پیغمبر صلی الله علیه وسلم کاش چې ما د ده قدمونه ووینځلی اوبه مې اوس کلی استعمال مې کړی خو ایمان یې راونړ یاد ساتی ګورې دغه دوه قوتونه دا قوتونه پسې چې کله د دغه کتاب خلق را پاسېدل صحابه و پسې را پاسېدل تعداد کې نه کم راغلی وو مال یې کم راغلی وو دولت یې کم راغلی وو تاسو ته کو ما د جنګونو قیسې وکړې د موطن جنګ دی درې زره مسلمانان یو طرف ته ناغلی دي او درې لکه کافران بل طرف ته راغلی دي درې زره مسلمانان یو طرف ته او لک یا درې لکه کافران بل طرف روایات کې راځي یرموک جنگ دی په یرموک کې سلویخ زره مسلمانان یو طرف ته راغلی دي او اول لکه کافران بل طرف ته راغلی دي کافرانو به خندل دي پسې تاسو به موږ سره جګړه کوي خو الله تعالی فتح ولا ورکړه د دې کتاب د برکته الله تعالی فتح ورکړه خو په کتاب باندې بچیانو عمل کوو چا پی عمل کوو با عوامو عمل کوو خو چا کوو بچیان حضرت عمر رضی الله تبارک وتعالى عنه به د کافر یو خار په هفته کې فتح کوو یو خار کافرانو یو مشوره وکړه وایي موږ د دې سړي نه ډېر زیات تنګ راځو زمونږ نه یو خار په هفته کې یو خار چې لیدا وړه خبره راغلې څه چلو کو وایي داسې چل کو سپیران واپسې لیږو سپیران خو پېدلې الچان چې هغه وته وایي چې یاره سوله کو خو سپیرانو ته وایي چې ګوره حالات ته ګوره که چېرته وسم پې بر شو نو شهید یې کې چې بس دا جنجال ختم شي سفیران مدینې منورې ته راله شهزاده او وی چې لکه دا خو به چرته یو محل وي او یو بادشا به یا او یو لښکرې به یا نو تپوس کې د عمر صاحب محل کم ځای دی د عمر صاحب محل کم ځای دی د عمر صاحب نو خلق خان دی وي د عمر صاحب محل د کم طرفه راغی د عمر صاحب محل کم دی لري د عمر صاحب محل کم وی ولې د مستاسو را بچا عمر صاحب محل نشته وی نه محل محل نشته خو د غزور کور دی په د غزور کور کې نو سی ورشه کوم ملاقات وسره کې اخو خو دا هډه خکار راغلی محل نشته لخکر نشته وری وډه با ما شومان نو وتلې سکه وی د مسلمانانو بچا امیرالمؤمنین د حضرت عمر صاحب سره ملاقات کوم وی دا د ماسپخین وخت دی د ماسپخین وخت کې زموږه کوټه ګرمه وی هغه دې کې نشملی د شپې کور ته راځي د ماسپخین هغه دې مخامخ باندې دی او هغه کې هغه دې اونې دي او هغه اونو کې یو بیر دا د بیر د لاندې پروت کې ملاقات وسره کې وی څوک وسره نشته وی څوک هم وسره نشته یو عادي پروت راغلی دی الله یو عادي بس سمله ځکه تاسو کوم یو نر ځوان دی چې 15 روپۍ په جیب کې واچې او د نه سړک ته غاړه سمله داسې ځوان ما ته خوایې کنه شابه
خبر نه کوي د نسواري ځامنو کته سي خبر نه کوي نو زم نه کوم زستا سره پلار نو کار نه مګوري خبري به کوي د خبر په جواب کې به خبره وکړي کوم یو داسې ځوان راغلی دی چې هغه 15 روپیه په جیب کې واچي او په خپل جنگي کې سم لیو شپتی را کې داسې ځوان د کښتا کوم یو ځوان د کې داسې شته چې 10 روپیه وروړي د 400 دین زوی ول د سعودي نه را لېګلی او 10 روپیه وروړي او کور کې نه شي ساتلې اسی وای کچا ته پتو لګیږي چې 10 روپیه را سره شته خدای ګو چې تیز اندی کوي دی په 10 ګروپو باندې یاد ساته خو حضرت عمر صاحب یو کوړی خودلی و ملاست خمه دیدار دوی خو یاله بس سلیم گیر کرا زه توره رواقشتا با نو سره وزیرو نو سره نوکرو نو سره پولیسو نن سبا کو چی یو پټی لغړ شي کنه نو یو شلنګ شلنګ دې مخ کې رواني چر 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 ندی مقصد دا وی دا غټ رانی را روان دي زکه شیطان شیطان نی هغه چې کله جرس دا غنه مخ کې یو جرس نه رواني دا د شیطان علامه دي حدیث کې راغی تاسو په کورونو کې جرس یې مساته زکه جرس ته شیطان علامه راغلی دا او تاسو شپېلې مو وخه زمونږ سونه غټ رامیان چې را رواني نو دا غینه مخ کې دا شړنګ شنګې را رواني د علامت چې دا غټ رامی را روان دا غلی خپه کېږي موږ وري ښه نو وی خل باز زکه خو نشته پروتوکول نشته دوی ته پروتوکول وي یو تورې رو وښتا عمر سے باندې گزار کئ خواته یو بوټی داسې ګڼ غونته دا غینه یو زناور راغی یار یو روایت کړه دي مار راغی یو کې راځي نه زمری راغی یو مار راغی په دې مسکنه او دریا زمری راغی په دې مسکنه دی وی دا به اتفاق وی دی اتفاق په دې اسی بس یو اتفاقی کاروش هغه چې لاړ او تختې او دې را دې خو شنو بیا په ام لوکړه عمر سے بو سودری هغه زناور یا غزمری یا غمار بیا راغی دې مسکنه او دریا دی او ته پرې نه خو دې یاره دا به بیا اتفاقی کار راغلی بیا روچو دریم ځلې چې په کله ام لوکړه حضرت عمر سے را پاسید وې سکه تور وسره لاس کې وا وې را سب او ستا ته زه وې ما چې څه کوم خو بس پنیا ته وجول راغلی وې ته مان شي وجلې ما په دې زمکه باندې عدل کړی دی ما په دې زمکه د الله د کتاب قانون جاری کړی دی ما په دې زمکه باندې د غریب د حقوق او خیال ساتلی دی او چې په یو ملک کې د اسلام قانون وي او عدل وي او د غریب د حقوق او خیال وي ناغي کې بادشاہ بیا ستاغونته بے غیرته او ستاغونته خراب خلک نشي وجلې یاد ساتھ دا حق کتاب دا حق کتاب چې کله به کافرانو د عمر صاحب نوم وورید نو روایت کې نه راځي د کافرانو په بادشاہ باندې با د میتیاز سلسل بول لګید د عمر صاحب په نوم اورېدو سره به کافر میتیاز کولې او نن سبا چې تاسو د کافر نوم والے او د امریکای نوم والے او د روس نوم والے نو وای په پښتو کې وته سبل څه وای خو زه داسې بر تویم چې او سم ماتیږي او کنه ماتیږي وای کنه زما په خبرو پیږي د امریکای نوم چې واره د یورپ او د هندو نوم چې واره کنه نو د سم ماتیږي او د سم ماتیږي ولی حدیث کرا دي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناشته صحابه سره ناشته د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اخری زمانه بیان کړي د اخری زمانه په بیان کې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای دا ټول کافران به زما په امت باندې راشي او یو بل ته چغې وي چې راشه تر دې حد پورې لکه څنګه چې تاسو خیرات ته یو بل رابلې کنه چې له پلان کې کا کار مړ شوی دی هم یې خفه کې لاله شوی دا او چې خیرات پکې نه نینو څوک لیوانی دی چې دغه مړی لزی نو دغه شانتي به تاسو یو بل را صحابه وي دا الله پیغمبر په مونږ کافر راځي یو راځي به کنه نو ګمانې دا چې دوی به جوړ ډیر مونږ بلګي نو وي دا الله پیغمبر دوی به ډیر جاتی او مونږ بلګي وینا تاسو به ډیر یو دوی بلګ راغلی اندوان تاسو نه پتا دات کی کم دي تاسو ته پتا را عیسایان تاسو سره پتا دات کی یو شان روان دي يهوديان ابادي را ته پتا ده تانه چې کوم ملک اسرائيل ستا بیت المقدس تانه غستره ستا اوله قبله تانه غستره د وو زرو د پیغمبرانو د مدفن مقدس خارې تانه غستره تا ته پتا ده د هغه اسرائيل ټول ابادي سونه راغلي ده ستا د یو پی خور خار مناسب اوسه د یو پی خور خار د کی پی کی ابادي د شپګنیم یا پنیم
نیم کروڑ راغلی دا یا سلور نیم کروڑ راغلی دا صرف د پیخور د ضلع ټول آبادی چې دا 400 والے دا 76 لاکھ راغلی دا او په یهودیان په اسرائیل کې 70 لاکھ سی صرف ستا د پیخور خار د آبادی والا خلق تی او تانه بیا بیت المقدس غستری ستانه په زرګونو کم ستانه په لکونو کم ستانه په کلولونو کم ستانه په یربونو کم ستا تعداد یو ایرب او شپیته کلول راغلی دی او هغه شپیته لک راغلی دی او بیا تانه بیت المقدس نیولی دی خو بیمانه کنه ځکه نیولی دی کنه د بیمانه علامت راغلی دی کنه بی غیرت یې ځکه نیولی دی عالم اسلام کې یو د سړي زوی بادشاہ نشته چې هغه راپاسي او د صلاح الدین ایوبی په شان ته اعلان وکړي کله چې بیت المقدس اسرا پخوا زمانه کې عیسایانو نیو نو یې په ما باندې دا ښځه داسې داسې زه به خپل وجود له تیل ورنکم په کټ کې به سمنلم څو پورې چې ما بیت المقدس اغوستنی تیل استعمال نکړو غوړي استعمال نکړو کټ کې به نسم لاس او چې کله 12 کاله پس بیت المقدس یې پته کړو بیا د اسلام جنډې چوچه تکړه بیا په سر کې تیل واچ تاسو خو شیشې غر کې کړې بل کار هم نشته کوړه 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 هلکه د هلکانو ته ګورې بل څه کار شته داسې مخ مې نیولي زه وایم چې مخ ته ښځه خپله ښځه ګوري نو ډوډۍ به ورسره نه خوري او دونه تیل او دونه دنداسې استعمال کړي چې حیران به شي د ځانه مې جړاګان جوړ کړي دي خو ما ځان کې ایمان اسلام تقوا او په ځان کې د اسلام او د کتاب د الله تعالی سره نسبت پیدا کړي که تاسو لا شکست راغی نو د الله کتاب یې زموار دی زینیم زموار دی الله کتاب وای چې زی زموار راغی اسپین ګیرو خبر ده تکو په دې دون عمر کې چرته واری دل چې مسلمانانو د کافرانو نه ملک واغس په دې دون عمر کې ما اوریدل دي چې مسلمانانو په کافرانو حمله وکړه نه مونږ یو چې بس دور ودی پس تیریږي نو په افغانستان حمله دور ودی پس تیریږي کشمیر باندې حمله دور ودی پس تیریږي برما باندې حمله دور ودی پس تیریږي په تاجکستان حمله دور ودی پس تیریږي په عراق حمله ستا په هر ملک باندې کافر حمله وکړه ستا زنانې او شرمولې ستا د زنانو صادرې داغې نه لر کړې په جیلونو کې بربنډې لولې د سړو د خزو په منځ کې پرتګونه د غینو ویشتل سپی وسنه پرې خودل ستا د عالمانو نه ګیره خړلې ستا مدرسې روانې کړې ستا جمعهتونه روان کړو په ګوانټانامو کې تر اوسه پورې د مسلمانانو عالمانو قانیانو حافظان دویش کاله او چې پراته راغلی دي یو زنانه ده ښه څه وایي وته هغه ډاکټره څه نومې راغلی دی عافیا صدیق ستا د قوم زنانه راغلې ده ستا د قوم بادشیانو په پیسو باندې خرڅه کړه امریکې ته په 100,000 ډالر باندې خرڅه کړه ورې کړه مړه یو قوم چې دونه بی غیرت شي یو قوم چې دونه بی عزت شي یو قوم چې دونه سپک شي چې د خپل وطن یو تور سری کافر له په پیسو باندې ورکي دغه قوم نه بس د خیر ته پوسو شي او دغې نه بس د خیر ته موشي ګوري کیدی شي نشي کړه دعا کوي چې الله تعالی په دې ټول معاشره کې خپل کتاب قانون جاری ساری کړي په دې باڼه کې دې مراشي په دې اجره کې دې مراشي په دې وطن کې دې مراشي په دې اړه کې دې مراشي او مقشان خیر به الله تعالی تعالی درکوي لکه کوم خیر چې صحابه له ورکړي او مقشان به دې الله تعالی اوچتوي لکه څنګه چې صحابه اوچت شوي دقشان به الله تعالی اوچتوي انشاء الله نو په دې ماشومانو باندې د دې خپل قرآن د علومو فیضانو کې چې دا ماشومان قاریان شي حافظان شي عالمان شي شکر وباسي غوري زمونږ په دې علاقو کې سل کړه ته ما تاسو ته وي چې زمونږ په دې علاقو کې د رنجو د پاره مولا نه ملاوي د نظر ماتي لپاره طالب نو د نظر ماتي لپاره قاری نو اوس الحمدلله ځکه نه کله وي مولا نو دون ډیر شو کنه چې خدای پاک دې ګړو چيني او الوغان او کچالان او د اولدو نارزان کې لکه څنګه چې تاسو ډیر شوی یو غوړ خو چې کانی چته وی قاری شه خو چې کانی چته وی اپس شه خو چې کانی چته وی مفتی شه زره مله دی نورم ډیر کیا شکر
خو امین خوای کنه نو پامینم تاسو خلید دغه کیږي دغه زامنو امین خوای کنه خدای دې د مولیان نورم ډیر خدای دې د قاریان نورم ډیر خدای دې د پیزان نورم ډیر خدای دې تاسو نور ډیر کی د خیر او د دین سره غواړي ها او کنه غواړي چې نه چې ما ته وای چې ځان نه دې مولا تر خزه جوړه کړی دا او ځان ته صرف وخل کې نه مونږ تر خزه نیو وری ها مونږ سی وو مونږ رندی راغلیو سو یو ته په پختو کې اری راغلیو ترخز ځان ته وخل کی او ار لګ ځان ته وخی خو لګ بل لمر کی اخوا طرف ته غورځي یو کنه ار ځان ته غورځي کی اخوا غورځي نو تاسو به ملک هغه بازی سړی وی میم زرما ټوله زما نو تاسو به ټوله زما نه کوي کله نا کله به میم زرما ټوله زما او کله به تیزر تاسو ستا نو تیزر تا به کوي کنه زمون دا خلق صرف بیم زرما کی گوری مفتی اعظم نذیر صاحب زمون خلق سکی وایا میم زرما ټول زما الک په میم زرما ټول زما روانه ده کنه دا وای روانه ده سنه ده د میم زرما ټول زما تاسو سوچو کې صرف د دین روانه ده کنه کدا تیزر تاسو ستا یا د تیزر تا نیمستا په دې باندې عمل کیدنو کار بیا سر بیا د جنگ سره کار دی بیا د شر سره کار دی بیا د فتنې سره کار دی خدا جنجال میم زرما ټول زما جوړ کړی دی زه الله پاکم په دوانو جان خوشاله کا او د تکلیف او مصیبت نه الله په امان کې وساته رقت عینا یا شوقا ولتعب طرفت عشقا فاتيت الى حبيبي